پخوا به خلک په دې کوټو سملاستره و د هغې نه به دا پته لګېده چې دا پلانیست دا پلان هغه څلور ستوري چې ښکاري هغه کټ پروت دی هغه د هر لوري چې ښکاري هغه کټ پروت دی د کټ په خپه پورې یوه بیزه تړلې ده چا زما د کور کلیا دا را نقل کړې ده چا او دې خوا ګوره چې بلیږي دا هغه زهرا ده چې د ښایست قصې کېږي دا هغه زهرا ده پخوا هلک په دې زهرا باندې مین یادو غبرګه ځواني او لیونسارې او حسین یادو د سرخوړلي مین نوم هم هډو سر خوړلې خو د سبا ستورې شه هغه ځان په سهار خوړلې او محبوبه یې په دې بام کړه اسماني ستورې چې نن کوي په ټول اسمان کې سلطاني ستورې دې ښایسته او رڼا ستوري ته زهرا وایي دې ته مجنون وایي او هغې ته لیلا وایي دا دواړه ستوري چې رایو د شي په کمه شپه کې د شب قدر تقدس لري په دې سیمه کې نه په بوراق نه په رسۍ نه په پوړی ختلي دې اسماني لمن ته دا پاشکۍ ختلي د دوی قصه چې هر چا کړې ده په خپله ځمکه خپله قصه بس ګڼلې ده په خپله ځمکه خو د جهان خلک دا ستوري ګڼي عام ستوري بس پښتانه دي چې دا ګڼي د خپل بام ستوري داسې زموږ د روزمرې محاورې برخه ده لکه چې دا قصې زموږ د ورثې برخه ده زموږ مینې او ښایسته په خندا اوسه د پښتنې ځمکې اسمانه ته ګواه اوسه ستا په لمن کې ځای د چا د ځایېدو نشته زموږ نه غیر په ځای د بل د اوسېدو نشته تا ته که نن هم په راکټ کې شهزاده ختلې ځان ته یې ځای ستا په پراخه لمن نه دی کړی په تا قامي اتڼ زموږ بسرو سرو ښکاري اسمانه غیږ دی نه د کور د پښتنو ښکاري د کهکشان د لویې لارې نه لږ دې طرف ته په لوی اسمان د لویې لارې نه لږ دې طرف ته د کوهي منځ ته غورځېدل یو نازبین وړوکي ماشوم د لوبو د خپاړو یو حسین وړوکی دا نازولې ښکلې ورور دی د اوو خویندو دا ایک یو د سترګو تور دی د اوو خویندو چې په کوهي راغوړېدلي دی ویر کوي د خپل روري د بچ کولو څه تدبیر کوي والله چې څه بې ساختګي را نقل شوې دلته د رور او خور د مینې رسم دی رانوي دلته مونږ د اسمانه لاندې کړي تش خوبونه نه دي مونږ ستایلي تش شینکي شینکي خالونه نه دي مونږ په ستورو کې د ژوند قصې لیکلي هم دي لیکلي څه چې مونږ دا سندرې کړي هم دي تلې راوختلې پیرونه پرېوتلې په ما مینه یاره تخته کې نیکې وتلې او داسې نورې په سهونو ټپې هم شوي دي سهونه څه چې په زرګونو ټپې هم شوي دي چې پکې مونږ د اسمان سره خبرې کوو په روایاتو کې د شان سره خبرې کوو د پښتنې ځمکې اسمانه ته ګواه اوسه که مونږ نوم نه لرو ته خو پښتونخوا اوسه